السلام علیکم، زه انجنیر محمد آغا مبارز یم. هیله ده چې زموږ یوټیوب چینل به سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن به کیکاږئ. ګرانو لیدونکو، نن ورځ موږ بیا هم د کوسین د قانون په مرسته باندې یو مثلث حلو. د مثلث د حل نه مقصد دا دی چې په مثلث کې مجهوله چې کومه زوله ده دا وای په لاس راوړه. دا د ای بی سی یو مثلث راکړی دی او په دې مثلث کې د ای زوله چې کومه ده دا شپاړس واحده ده. د بی زاویه په مقابل کې چې کومه زوله ده دا لس واحده ده، معنا د بی زوله مساوي لس واحده. د سی زاویه چې ده دا یو سلو لس درجه ده، ولې د سی زاویه په مقابل کې چې کومه زوله پرته ده دا د سی د دې اوږدوالی اندازه نشته. نو پس موږ ته وایي چې تاسو په دې مثلث کې د سی زوله پیدا کړئ. د دې لپاره چې موږ د سی زوله پیدا کړو، موږ راځو د کوسین د قانون په مرسته دا مثال حلو. خو ګرانو لیدونکو، هر کله چې غواړئ د کوسین د قانون په مرسته باندې تاسو سوال حل کړئ، تاسو وګورئ چې کومه زوله یا کومه زاویه له تاسو څخه غواړي. که هر زوله یا هر زاویه له تاسو څخه غواړي، د هماغې زولې یا زاویه لپاره د کوسین قانون ولیکئ. اوس دغه مثلث دی، په دې مثلث کې موږ نه وایي، موږ ته وایي د سی زوله پیدا کړه. نو پس د سی زولې لپاره د کوسین قانون موږ داسې لیکو چې سی مربع مساوي کیږي اے مربع جمع بی مربع منفی دو اے بی ضرب کوسین د سی زاویه. د دې قانون په مرسته باندې به موږ دا د سی زوله پیدا کړو. مخکې له دې چې په دې کې قیمتونه وضع کړم، دغه لاسته راغلي قیمتونه دلته د ځان سره یاداشت کوم. کوم قیمتونه چې په سوال کې راکړل شوي، د ای زوله د موږ سره شپاړس واحده، سانتي متر باندې اندازه کوي، فوټ باندې اندازه کوي، اچ باندې اندازه کوي، څه خبره نشته. د بی زوله د موږ سره لس واحده، همدارنګه د سی زاویه چې د موږ سره دا یو سل او لس درجه ده. موږ نه غواړي وي تاسو د سی زاویه پیدا کړئ، وبخښئ، د سی زوله پیدا کړئ. نو د سی زولې د پیدا کولو لپاره موږ د ساین قانون لیکلی. پس راځو همدا قانون کې د قیمتونه وضع کوو. سی مربع مساوي کیږي د ای مربع قیمت وضع کوم. ای موږ سره دی شپاړس، دلته به ولیکم شپاړس مربع جمع بی مربع، د بی قیمت دی موږ سره لس مربع منفی دو ای بی دو ضرب ای دی شپاړس ضرب بی دی لس ضرب کوسین د سی زاویه. کوسین د سی سی زاویه موږ سره دا یو سل او لس درجه. د دې ځنه به سی مربع مساوي شي شپاړس چې مربع کو موږ سره به شي دو سوه او شپږ پنځوس جمع شپاړس مربع دا معنی شپاړس ضرب شپاړس. لس چې مربع کو دا به موږ سره شي سل منفی دو ضرب شپاړس، دو په شپاړسو کې دو دیرش، دو دیرش په لسو کې ضرب کو درې سوه او شل ضرب کوسین د یو سل لس درجې. دا د یو مشخصه او مروجه زاویه چې ټول خلک د هغه په کوسین باندې پوه شي نه ده. نو موږ کولی شو د کالکولیټر په مرسته د کوسین د یو سل لس درجو پیدا کړو. هر کله چې تاسو غواړئ د کوسین د یو سل لس درجې پیدا کړئ، نو تاسو ساینټیفیک کالکولیټر په موبایلونو کې لرئ، نو هغې لپاره کوسین ورکړئ، بیا د هغې نه پس ورته یو سل لس درجې ورکړئ، تاسو ته به قیمت درکړي. موږ دلته پیدا کړی دی کوسین د یو سل لس درجې صفر اشاریه درې څلور دوه، پس درې اشاریه رقمونه کفایت کوي. د دې ځنه به سی مربع مساوي شي دوه سوه شپږ پنځوس او سل، دا به شي درې سوه او شپږ پنځوس منفي درې سوه شل به په دغه عدد کې ضرب کړو. درې سوه شل چې په دې عدد کې ضرب کړي دا یو سل او نه اشاریه څلور څلوېښت. د دې ځنه به سی مربع مساوي شي درې سوه شپږ پنځوس نه چې یو سل نه اشاریه څلور څلوېښت تفریق کړو، دا به شي دو سوه او شپږ څلوېښت اشاریه شپږ پنځوس. موږ ته د سی مربع قیمت راغی. زموږ په اصل کې مقصد دا دی چې موږ د سی قیمت پیدا کړو، نه د سی مربع. نو پس د اطراف نه جذر اخلو، وبلیکم
چې سی مربع د مربع د زر لاندې مساوي کیږي 246.55 د مربع د زر لاندې. پس چې مونږ غواړو د سی قیمت پیدا کړو نو دا مربع د جذر د درجې سره لمنځه ځي، مونږ سره به پیدا شي سی مساوي کیږي د 246.55 چې مربع جذر واخلو دا به شي 15.98. پس په دې مثلث کې د سی زوله چې ده دا 15.91 ده. که تاسو غواړئ په دې کې د بی زاویه پیدا کړئ، پس د کوسین بی لپاره د کوسین قانون ولیکئ. همدارنګه که غواړئ د ای زاویه پیدا کړئ نو پس کوسین قانون د ای زاویه لپاره ولیکئ. نو په همدې ترتیب باندې ګرانو لیدونکو مونږ کولی شو یو مثلث حل کړو. که چېرته مثلث کې د حل دا رنګ راکړل شوی و چې مثلث حل کول نه مقصد دا و چې د مثلث زولی او زاویې پیدا کړئ، نو پس تاسو کولی شئ د سین او کوسین د قانون په مرسته باندې داسې مسایل حل کړئ. تر بیا.